بس يارانو خبر دسی نه کنه چې زموږ سره موبایل کې چارج بالکل ختم شوی دی چا مکمل موبایل بند دی بده کې 8% چارج دی کومه چې اوس ویډیوز کوم نو دا مبم دی دوره بل چې کوم اوریجنل موبایل دو کیمرې ته پاره هغه دغه دی نو چې کوم دی دا زموږ سره بڑا ابشار چې کوم دی کومراټ هغه همدار او یو چې کوم دی چھوٹا ابشار نو بس بره من خېجو هلته کې راځي نور شارش بده بره ناخلو صحیح ده ډېر نیغ زیره نور ملګري بره تللي دي مونږ پسې وځو نو راځئ ښه یاران را وختو خو ډېر ستړی شو دا زمونږ سره هغه غټ ابشار دار دی زمونږ ملګري چې کوم دی هغه دي ختلي او الله دې خیر کړي چې ولاګ راته په نمای کې بند نه شي ځکه چې موبایل کې چارج نه شته دی دا خبرې اترې دي دا را غټ ابشار ویو دی دا اوس مونږ چې کوم دی باور نه ته کوزه یو صحیح ده ٹھیک ہے یہاں پہ بالکل نیچرل جنگل لگتا ہے ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی پرانا علاقہ ہے وہ کٹ کٹ کے ختم ہو گیا بالکل جو ہے نا ایسا لگتا ہے کہ جیسے یہاں پہ نا یہ ابھی نئی نئی ایکسپلور ہوئی وادی ہے سب کچھ بالکل صاف شفاف اور اپنے اصل رنگ اصل رنگ میں ہے بہترین ہے بہترین لاہور راغلی کمراٹا بیا چې کوم دی لگی دیم دا ابشار ته راغلی او اوس چې کوم دی دا ابشار دی کته ویو دی دا برا ویو را جمع ہوتا ہوں سب رہے ہیں کہ نہیں نہیں موجود کش موجود اور اس کی کا بھی کم بیر جوڑ لیں نو یارانو چې موبایل کې چارج نه وي سړي شولا سست فیران هم دي برادر په موبایل باندې وېسل کړه نو اوس کوم دی دا څنګه سره اځو دا غره نو دا دلته جوړو دا انګه کنه دا سره وی نورو مخه بیا الله خیر او بای ګاډ دا څنګه کوم دی دا اځو دا ټول ډېر بل ځای نه دی دا وګوره اته ولاته تر کوشه او ډېر مزه کوي کومرا دې په کومرا کې دې بار سره اتاولا سیول غواړي جلدی کاو موبایل چارج کړه سیدی دا دا چې کې مې اچار دې نه دې ورته شو کرا دی کی بالکل ها دا چې څه ودی چې مکمل دې ته به چا په کې لګو مکمل نو کرا دا ما کړی و دې ته چې ورا دې کی مکمل سره یې خلی ورا کې څه ته نه خلی دې زی الله تعالی چې ته سیول غواړي مینوال دې سیول غواړي اچار نه دې ورته شو اچار ډیر مزدار دې کې او ټول دې چکر راولې ډیر مزدار دې کې ایو ابشار کوزره هغه تاسو ویلاګ دې کتلې ومې او چې کومه دابل ابشار دې نو دوه سره موبایل کې چارج پخ دوه ویلې ټینګي که نور سو لګاو ان شاء الله تاسو به شارټ خېمه کې چارج راسو کې چارج راسنو نو یارانو تاسو موږ ته دې ابشار ویلاګو ته کیمرې په تون درور ساو دبل ویلاګ پورې نه یاد راګه دلې الله پامن اوکې Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking.